अस्सलाम वालेकुम नाजरीन तासु गोरे अबासिन खबर जेम चाय जान जे त खबर सर टकी सदर ट्रम्प د اردن او مصر نه د فلسطینیانو په ناګزینو د قبولولو مطالبه وکړه. اردن د فلسطینیانو د بې دخله کولو پلان رد کړو. خبرو تفصیل صدر ټرمپ د اردن او مصر نه د فلسطینیانو په ناګزینو د قبولولو مطالبه وکړه. د امریکای ولسمشر ډونالډ ټرمپ اردن او مصر نه مطالبه کړې د غزې نه نور فلسطینیان په ناګزان ومني. ولسمشر ټرمپ د جنوري په 28 د اردن بادشاه عبدالله سره خبرې وکړې. هغه نه مطالبه وکړه نور فلسطینیان په ناګزین قبول کړي. هغه وایي چې ډېر ژر به د مصر ولسمشر عبدالفتاح السیسي سره هم په دې موضوع خبرې وشي. ټرمپ ویل چې د فلسطیني په ناګزینو نوې آبادکاري کېدلی شي عرضي یا دایمي وي. ټرمپ د غزې په خراب حالت تبصره وکړه. ویل چې ټوله غزه تباه شوې ده. خلک د جنوب بنیادي اسانتیاګانو نه محرومه دي. هغه واضح کړه چې عرب ملکونه به همکاري غواړي د متاثره خلکو لپاره نوې رهایشي منصوبې شروع کړي. ولسمشر ټرمپ اعلان وکړ چې اسرائیل ته به 2000 پاونډه وزن لرونکي بمونه ورکړي. دا هغه بندیز دی چې مخکینی ولسمشر جو بایډن لګولی و خو اوس لرې شوي. ټرمپ ویل چې دا بمونه اسرائیل اخیستي د افراحمي د اسرائیل لپاره ډېر ضروري وو. په غزه کې د اسرائیلي بریدونو د وجه تر اوسه پورې 40,000 نه زیات فلسطینیان شهیدان شوي، زرګونو نه زیات زخمیان دي. پاتې خلک د خوراک او نورو بنیادي سہولیاتو سختو کمود سره مخ دي. د ټرمپ د دې بیانونو وروسته د علاقې حالت د نور خرابېدو اندېښې ظاهره شوي دي. اردن د فلسطینیانو د بې دخله کولو پلان رد کړو. اردن د غزې نه د فلسطینیانو د بې دخله کولو د امریکې پلان په سختۍ سره رد کړی دی. د اردن د بهرنیو چارو وزیر ایمن الصفدي په خپل بیان کې واضح کړی چې فلسطینیانو د بې دخله کولو پلان په اړه اردن موقف کلک نه بدلونکی دی. هغه ویل چې د اردن لومړیتوب دا دی چې فلسطینیان په خپله ځمکه پاتې شي. د هغې د بې دخله کولو هر قسم تجویزونه رد کیږي. د اردن دا بیان د امریکې ولسمشر ډونالډ ټرمپ د هغې تجویز په جواب کې راغلی چې په دې کې هغه ویلي اردن او مصر به نور فلسطیني په ناګزین په خپلو ملکونو کې ومني. ټرمپ د اردن باچا عبدالله سره ټلیفون لارې خبرې کړې وي. دغه پلان یې ورته یاد کړی و. هغه ویل چې ډېر ژر به د مصر ولسمشر عبدالفتاح السیسي سره هم په دې موضوع خبرې وشي. ټرمپ زیاده کړه د غزې د فلسطینیانو انتقال کولی شي عرضي یا دایمي وي. خو د عرب ملکونو په همکارۍ یو نوی رهایشي منصوبې پلان جوړېدلی شي چې په دې کې فلسطینیان په سوله کې ژوند تیر کړي. د حماس مشر باسم نعیم دغه تجویز په کلکه رد کړل. ویل چې فلسطینیان هېڅکله هم داسې تجویزونه نه مني که دا څومره مرضي په ښه نیت باندې وشي. هغه ویل چې د غزې د تعمیرونو تر نوم لاندې د فلسطینیانو د حقوقونو معامله هېڅکله هم د منلو نه ده. د اردن د کلک موقف د فلسطینیانو مشرانو د رد عمل نه وروسته په علاقې کې د دې موضوع په اړه د نورو سفارتي کشیدګۍ امکان ظاهره شوي دي. داسې مزید خبرونو لپاره اباسین خبر لایک او سبسکرایب ضرور کوئ.